الله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك ميت وإنهم ميتون. وقال تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. وقال تعالى: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. محترم مکرم سامعین حضراتو، مخکنو جمعوں کے فکر اخیرت باندے منگ سے خبر کڑی وا پاغ سلسلہ کے ماد رسول اللہ مبارک اور حدیثوں ویلو سایتون مبارکہ ما آئی متعلق لسلیو داغی سوچ فکر ماروان دیتا ستیبو دیو نئی رزبان دے مختصراً پا دے لگون تے وقت کے اقوال دا علماء کرامو او دا صحابہ کرامو ستاسوڑوان دیکھ دم چداغی خلق سوچ سمراو او آئی ما او تعالی سوچ راکی دا فکر خیرت بارکی. داغی سوچ دیر صفاو علامہ ابن حجر رحمہ اللہ منبہات کے ډیره مزیدار خبر ذکر کړي دا غوي من ترک الذنوب رق قلبه. ګناونه چې چا پرې خودل د زړه الله نرم کی د زړه نرم شي. ومن ترك الحرام واكل الحلال صفت فكرته. حرام چې چا پرې خودل او حلال خوراک شروع کړ د سوچ او فکر دا عالی شي. نو دا خلق سوچ اگر ډیر اعلی او عالی یو خما تا تیرو شو جنو کے وصیت دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خود چې پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم ابو ذر تسویلیو او آغت ایسا وصیت کرو اغا مختصرا رامات کوم او بیا زملک اقوال در تقدم. ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آغا ناشنا انداز کے دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم وصیت نقل کی اغوی اوصانی خلیلی
بأربع كلمات هن أحب إلي من الدنيا وما فيها. اوصانی خلیلی ما تا زما خوب دوست محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم د سلور خبر وصیت کړه دیو ماته ویلی دی چې پدې قائم شاه. آغا سلور خبر ابو بکر صدیق وی هن احب الی من الدنیا وما فیها. آغا سلور خبر ماتا د دنیا او دنیا کی چې سدیدا غی ارسن زیات محبوب دی. وی ماتے دا ویلو یا ابا ذر و ابو ذر احکم السفینہ فإن البحر عمیق. و ابو ذر احکم السفینہ دا عمل دا کشتی دا دی مضبوطہ کا. فإن البحر عمیق زگا کم دریاب چې دا مرگ نباد را روان دے نو دا دریاب دا دیر جور دریاب دے. بل راتا دا خبر کڑواوی وستغفر الزادا. و ابو ذرا دا عمل تو خزان سر دیر زیاد و اخلا. فإن السفر طویل زکا چې دا سفر نختمی دن کے سفر دے. درے میرا تداویلو وخفف الظهر فإن العقبة كون. و ابو ذرا دو دنیا دا دے بوجنونا دا خبلم لا دا دے لگا سپککا. زکا فإن العقبة دا کود دا کم غنڈائی باندے چتا خیجینو دا غنڈائی لا ماتا ان کی غنڈائی دا. مرگ نباد چے کم سفر را روان دے و پاس سفر کے کم گرونا و غنڈائی او لوڑ رازی. اغا لوڑے او اغا جگ مقامات او اغا غرونا غنڈائی اغا دیر گران غنڈائی دین نپار کی گنو پیٹ اسپکا. سلورم میرا تداویلی و ابو ذرا واخلص العمل عمل دے خالص کا دا اللہ در رضا دا پارا. فإن الناقد زکا چاگا ٹنگو ان کے دا عمل اغا بادشاہ گوردی دن کے دے. دا خود پیغمبر پاک اغا مزیدار خبرے وی خواگے. لیکن راشا علماء کرام سے ذکر کئی لگ راشا و گورا علماء کرام صحابہ سے ذکر کئی. آغا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا انداز گورا ما تعالی کم سوچ را کئی کم فکر را کئی نو آغا وی من دخل القبر بلا زاد فکانما رکب البحر بلا سفینہ. کم یو انسان کے دے قبر تداخل شو او دا سر دا عمل تو خانوا دا بد عمل لار دا بد عقید لار شرک دا زان سراوڑو بدعات رسمنا رواجونا و نور گناو نیورل. دا دیکھ کا مقل مثال ویدہ سے دے فکانما رکب البحر بلا سفینہ. دا دمر کمکل انسان دے دے دا سے دے لکا دریاب باندے لاو شو کشتی ور سر نشتا. سمندر او دریاب باندے چے سوک زیو کشتی نینی آتبا کیگی غر کیگی سمرا لامبو بلے. تو بس سمرا دا لامبو والے او سمرا بستا دا اغسینے او سمرا بستا دا اغا بدن طاقتی نا اغا غرق دے. زان سر دا عمل یو تو خواقلا ماتا استا مخیم دا شہر ویلو. شاعر دیر ناشنا انداز کی ہوئی اذا انت لم ترحل بزاد من التقا ولاقيت بعد الموت من قد تزودا ندمت على ألا تكون كمثله وأنك لم ترصد بما كان أرصدا. کله چې تازان سرا دا عمل تو خن نواغسته او دا عمل تو خطا نوا غستے او بے تو خیل آڑے او تا سر تقوی پرہیزگاری نوا. یاد ساتا سبا بنا دے میں ارمان بکے چے ارمان زکال تب انبیاء اولاڑی نو التب صلح اولاڑی التب لوی لوی خلق اولاڑی او نور نیکان مولاڑی. اغیب دا عمل دیر تو خیرہ غستے او تب بے تو خیرہ روانے نخ پیمان بے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ منبہات دے ابن حجر کے دا قول نکل کر دے ناشنا قول دے.
حضرت عمر ماو تعالی و ناشنا مثال عمرہ کئی نو ناشنا سوچ عمرہ کئی. حضرت عمر وی عز الدنیا بالمال عز الاخرہ بصالح الاعمال. دنیا تو گورا سڑی سرا مال او دولت دین و اغلا قدر او احترام شورو دے عزت کی گی. عز الدنیا بالمال د دنیا عزت جسن پا مال باندے رازی خلق قدر او احترام کئی. نن سباتا سوکو رہی کر انسانیت سوک ناخلی نر سڑے او خبر اسپنو والا سوک ناخلی کچھ مال چا سر دے نو سب رشتہ دار بن جاتا ہے جب کچھ پاس ہوتا ہے. شاعر ڈیر خویلی دی سب رشتہ دار بن جاتا ہے یا بن جاتے ہیں جب کچھ پاس ہوتا ہے. ٹوٹ جاتا ہے غریبی میں جو رشتہ خاص ہوتا ہے. کلچ انسان غریب شی اگا خیستہ خیستہ رشتے پلارم لا سراکا گی مڑا حتی کر دے پوری چی بچیم لا سراکا گی خزام لا سراکا گی ولی غریب شوے دے دک کسی دے دنیا دے عزت چے دے نو دا پا مال دے نو. حضرت عمر وی عز الاخرہ بصالح الاعمال. دا دنیا خیرت ہو دا دنیا عزت ہو پا مال باندے دے لیکن دا خیرت عزت چے دے نو آپ نیکو اعمالو. التباول دا تپوسی ستا عقیدہ دا توحید سنگوا دویم بدا تپوسی ستا عمل دا سنت و مطابق ہوا اوکنو. دا تپوس بال تکیگی دا سوچ مال حضرت عمر را کئی. آغا حضرت عمر چی دنیا کل آغا پزمک اگر زیدانو اسمانم پاغ ناس کو نمزمکم پاغ ناس کو زمک او اسمان پاغ باندے ناس کو دا حضرت عمر پا تک باندے دا غب عدالت باندے او دا غب شجاعت او دا غب نرتوب باندے دا فکر مال صرف اغا نرا کئی نور پسی رازا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماو تعالی او سوچ را کئی یو فکر را کئی. حضرت عثمان ناشنا خبر کردی دا ماشاءاللہ اغوی ہم الدنیا ظلمت فی القلب و ہم الآخرہ نور فی القلب. دا چاچے ٹول مقصد دا دنیا و گرزید بس دنیا و دنیا دنیا و دنیا حلال نگوری حرام نگوری پردے نگوری خپل نگوری بس دا دے چمارا جمکڑا جرنلانو تو گورا حرام را جمکڑا میجرانو تو گورا دق حرام را جمکڑا سیاسیانو تو گورا نو مڑا دے چار چا پیرا چے کم دے نو غریب تو گورا نو مالدار تو گورا. نہ غریب دے انسان زوی جوڑی گیا نہ مالدار بس ہم الدنیا ہم دے او غم دا فکر دا خیرت نشتا کو دنیا دا. حضرت عثمان ماوتا توی ہم الدنیا ظلمت فی القلب. کلچ دا دنیا دنیا شور و شواد دے زلکی او تور والے پیدا کر دے زل تور کا وہم الآخرہ نور فی القلب. کلچی فکر دا خیرت پیدا شو غم دا خیرت را گئے ماشاءاللہ نور فی القلب دے زڑکیو دیو بلکڑا دیو رنا راڑا دیو بیٹریو چارج راڑو آگستا زڑ روخانکو پاغ رنا باندے بیا انسان دنیام چے دینو پار کولشی نو خیرتم پار کولشی. خو اللہ دی من صرف فکر خیرت پیدا کی کلچ فکر خیرت را گئے بیا انسان تا دنیا پر خود لسانی وچے کل فکر خیرت را گئے دا سوچو سوار از دا قیامت تا زبا اللہ تا مقام قلارن سبا رز دا قیامت تا پیغمبر پاک سرب مخکیگم سبا رز دا قیامت تا زب مخکیگم دا آغا تمام ملگرو سرا چچا زما وراثت دا پیغمبر پاک سنبال کرو زب دا علماء میت سیولارن دا فکر چچالا اللہ ورکنو دے چرم غلط قدم ناخلی. ماشاءاللہ حضرت علی مالاو تعالی او سوچ را کئی داغ سلور یاران
د محمد عربی سلور واړه یاران چغا په تمام صحابه کرامو کې د سر خلقو پاغه کې سلورم لمبر حضرت علی ګورا غما تعالی او سوچ را کوي دا حضرت علی ډیر قیمتي اشعار دی غوي ان لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا وَإِذَا اللَّهُ سو خيار بندگان شده إِنَّ لِلَّهِ عِبَادًا فُطَنًا دا اللہ دا پارا سو خيار بندگان شده طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا اغی دنیا لطلاق ورکڑ دے و دنیا غرزول دا فتنین یرید لیو دا عذاب نیرید لیو نظروا فيها فلما علموا انها ليست لحي وطنا اغیدی دنیا تا جور نظر سرو قتل ہی پدی پوشو چدا دنیا دیو جوندی زائن دے ہر سوک بد دے نزی حضرت آدم راغل دے لیکن دنیا نتل دے حضرت نوح راغل دے دنیا نتل دے حضرت صالح راغل دے دنیا نتل دے انبیاء علیہم الصلوات والتسلیمات راغل دی دنیا نتل دی حتی چھ محمد عربی سید الانبیاء فخر الرسل اللہ اگر آغل دینو اللہ غتاموئی تبام دی دنیا نزے انکا میتون و انہم میتون تبام دی دنیا نزے دستا دا مرگ تمنا گانی چکئی دیبام دی دنیا نزی چرتا پیغمبر پاک توئی دیستا دا مرگ تمنا کئی خدای تو آیا تاتا وما جعلنا لبشر من قبلک الخلدا مستان اڑوان دے دیو انسان دا پارا ہمیش گری دی دنیا کے ندا گرزولے ہر سوک دی دنیا نتلی دی تبام دی دنیا نزے چرتا رب کریم ناشنا انداز اختیارے کل نفس ذائقۃ الموت ہر یو ساوالا سکون کے دا مرگ دے دا نفس و دارو دا بعد دے بدن جدا شی ماشاءاللہ امام شافعی و ناشنا شیر ویلو سخلو چاہی دا تمنا کولا چاہ امام شافعی دے بمرشی نو منگمت اخلاص شو دے بمرشی منگمت اخلاص شو نو آغیو شیر ویلو وی تمنا رجال ان اموت و ان اموت تمنا رجال ان اموت و ان اموت فذاک سبیل لست فیہا باوحدی سخلق دا ارمان دے چیز دی مرشم نوے واؤ کز مرشما نو گوارے یاد ساتے کز مرشم نو دادا سلار دا چیز پکی آوازی نیم تبام را پسی رازے سو مولیانو چیزی جیل تبوتلم نو آگئی یو بلا پروگرامو نا کرو دو خوشحالی مولیا چکل پارا میتوب راشی دے بیار سکتے اگر یو بل پروگرامو نکڑو ڈوڑائی گانے کڑو یو بل ہاں نا لکا کسی جیل تلاڑ لی کسی مرشم نو ولی تب طول مردی دنیا کے گرزے تب ہم دکا سے اوزل چے کم ننو ما پسے رازے خواہ اول تا چودری گو انشاءاللہ ستا سر بخکتی اور انشاءاللہ دستر کی گو چکی تا دا پیغمبر پا دین ڈوڑائی خوڑ دی ما دا پیغمبر پا دین خپل مال لگو لے لے تا دا پیغمبر پا دین خضا ساتلے دا او ما بچی دا خپل دا اللہ دا دین نا قربان تمنا رجال ان اموت و ان اموت فذاک سبیل لست فیہا بے اوحدے توجہ وانم حضرت علی ہوئی
کله چې هغې هوښیار خلقو کتل چې دا دنیا دا د چا د ځای نه دی د پاتې کېدونکو نو هغه یې بیا شاته وغورځوله او هغه یې آخرت ته توجه کړه نظروا فیها فلما علموا انها لیست لحی وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الاعمال فيها سفنا اغی آخرت تا توجہ کړه نیک اعمال را واغستل او اغی وی دا چې د نو جوور دریاب ده او دې کې د نیک اعمالو کشتۍ پکار دا نو هغه خيار بندګانو د حضرت علی ما او تعالی او ناشنا بل سوچ عمره کړه ده ماشاءالله یو خبره کو ما تلک دا غور سره واو حضرت علی وی من کانا یو بل زائد حضرت علی دا قول موجود ہے وی من کانا فی طلب العلم کانت الجنہ فی طلبه کم یو انسان چھ دے طالب دا علم دے علم پسی لگیا دے چھ زد علم حاصل کم طلباء تاوستاوا تاسو توام علماء کرام تاسو توام د مطالعه نظلم مړو و طالبتا توام شرید د کتاب نظلم نکي من کان فی طلب العلم کانت الجنہ فی طلبه سوق چې طلب د علم کې لګیا ده چې دی وای زه د علم کما او کله یو سفر کله بل سفر حضرت علی وای کانت الجنۃ فی طلبه جنت د پسې ګرځي چې د علم پسې ګرځي نو جنت د پسې ګرځي ماشاءالله دویمه خبره درته بیا کوم خو دې منځ کې د امام ابو حنیفه یو واقعه درته وایم او یو حدیث درته نقل کوم امام ابو حنیفه رحم الله وایي زه د 1400 کالو چې پلار سره حج لاړم نو ما وکتل مسجد نبوي کې یو عظیمه حلقه لګېدل دانو ما د خپل پلار نه تاسو کا و بابا دا حلقه د چا دا مجلس د چا لګېدل دنه ماته وي چې دا یو صحابي د پیغمبر پاک دی حارث ابن جوز ابن عبد رب وی ماته وی دا د حارث ابن جوز چې کوم دا حلقه دا حارث ابن جوز زبیدی دا حلقه دا او هغه دا محل کلا ګول دا صحابي د پیغمبر دی او خلکو ته علم خي وی زور دې شوم چې ما وګه خدا نو هغه دا خبره کولا وی سمعت رسول الله ما د پیغمبر پاک ناوریدلې دي وی ما داوریدلې دي چې څوک الله من تفقه فی دین اللہ کفاہ اللہ مہمہ ورزقہ من حیث لا یحتسب چاچے دین کی پوہا حاصل اکڑا دا دین پوہے تے کاروے او علم تے کاروے نو پیغمبر پاک وے اللہ بدد دنیا او دا دین کارونا ٹھول برابر کی ورزقه او دل بروزی دا آغا زائن ورکی چه دا بخیال او خاطر کے نرازی سوچ کے بے نرازی فکر کے بے نرازی دا آغا زائن بورکی حضرت علیم دا خبر ماوتا تکی اغوی من کانا فی طلب العلم کانت الجنہ فی طلبی دا طالب دا مقام نسوک ندے خبر حتی چه طالبم ندے خبر چه زد دیلارہ کی روانم اللہ اکبر حدیث کی رازی ملائک ورطا خپل وزر لاندے غوڑی دا قدم پسمک باندے نہ لگی دا ملائکو کو وزر لگی طالب تسپگ مگورا تسپامو اما پختنو ستاسو دیر خوخی طالب او مولا یقینی خبر دا ما تا پتر طالب مولا دا پختنو دیر زکر خوخی چه منگ سر خلق دیر مینا کئی اگر اخبال زیئے چکم نے نسوکم علم لا نو ورکی ورکوئی ہے نی ورکی دعوت دا سے لگ سپک کئی چھ دے با چکم ننو مدرسہ کے پدائی ڈوڑائی دے کالج کے دے اخبالی تناستے
خو د هغه چانده چې کوم دی نو د مشرف شاه نه ده او زما چانده ستا غوندې مزدوزاره نه ده د هغه هغه مرداري دي او زما دا چې کوم دی او ستا دا څه دي حلالې دي هغوی چې کوم دی نو هړتالونه کوي مولوي صاحب نه چې تپوس وکړې څومره تنخوا دی الحمدلله یو 6,000 ده ښه ښکلې ګزاره کېږي د دې ډاکونه چې تپوس وکړې نو ډاکو یې 6 لکه ده خو ګزاره نه کېږي 6 لکه ده ګزاره نه کېږي د دې پښتون سوچ انګریز دا جوړ کړی دی چې ګوره طالب او ملا دا زوی نه کې حالانکه علم کې چې کوم قدر دی او کوم عزت دی ماشاءالله طالب کا ملائک وزر غوړی ماشاءالله طالب چې پلار باندې روان دی ملائک ور سره خپل وزر جنگي چا پیرا کوي دي مين ور سره کوي ماشاءالله علم تناسته بیا ملائک راځي تر اسمانه پورې حلقه جوړي اے ماشاءالله دې چې علم زدکې نو دې چې دلته ټکه یادای نو پورته مارغان حدیث کې راځي هوا کې ور لاغه دعا غواړي او په وبو کې میان ور له دعا غواړي او پسوړو کې میږي ورله دعا غواړي دا دومره دعاګانې او چې دا ور سره یو دا مینا او ماشاءالله د عرش د پاسه د خپل شان مناسب رب کریم وذکرهم الله فی من عنده الله په فخر تذکرہ کوي او زما ملائکه وګورئ دا د پلان کې زوی نن ناس ته قرآن او سنت زده کوي تاسو خو یې چې دی به فساد کوي وینې به تویئ نن راشه دا وګوره چې کالج ته دی ولې اسمان پم لعنت وای ځمکه پم لعنت وای کالج کې ځدی خو یا کوئی ایجوکیشن کې آرامي توپ دی بل په کسی شي نه یا اصل کې الا ماشاءالله د کالج بنیاد په آرامي توپ په دی سر سید دانن چې توله په لوټونو باندې تصویران جوړه دا لوی زندګی دنیا کې تیر شي لوی زندګی د کالجونو یونیورسيټو بنیاد خود ده او دا سر سید چې کله دا بنیاد خود ده نو الحاد او زندقیت هغه چې کوم نو عروج لراغله ده چې کوم بنیاد به تقوا خود شوی دا غینه خیر ناراضي خیر دې مدارسو کې ده مجاهدین دی ځای نه پیدا کیږي علما د قران دی ځای نه پیدا کیږي علما د حدیثو دلته نه پیدا کیږي یاد ساته سبا چې په ملک باندې رااله او په مرکز باندې دراله نو چې په ماز ولاړی نو هغه ولاړی چې ایمان والا جذبه چې کم سړی وي الله پیار دی او عشق دی او محبت دی او هغه ټول عمر چې کم نن د آرامي توغونو په حاصلو کې او په کوی ایجوکیشن کې آرامي توغونه زده کړي دي هغه بیا جهاد کوي هغه نه بیا د سری دي په ځای باندې زیاړه ویني د بیا زیاړه ویني دویمه خبر حضرت علی کوي ومن كانت في طلب المعصيه كانت النار في طلبه کم سړی چې د ګناه په تکل کې روان دی كانت النار في طلبه خبر مختصر کوم په دی وترو حضرت علی وی ته چې ګناه پسې ځي زنا لواطت چغلی غیبت ډاکا سود هر څه پسې روانه نو تم روانه او جهنم تا پسې روان جهنم تا پسې روان دي زما عزت مندو داغه خبر لبه لباب حاصل ده دنیا کې علم تا او د الله معرفت تکارو آیا او د ګنا نه ځان بچ کا چې جهنم نه بچ او جنت واله شي دا مال زما اسلام زما اکابر د امت هغه غړي او هغه د سر خلق مال دا سوچ او فکر راکړي الله دې زما هوش بیدار کی چې ما او تا آخرت تکارو او پتیر شو ګناونو الله ته استغفار او اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر